یاره دا پیاز په دې کټوۍ کې داسې دی که نه چې څنګه مونږ بغیر د چپلو ګرځېدی نه شو، داسې د بغیر کټوۍ اډو پخېدی نه شي. سم غټ صحتمند پیاز یې واغستو او حسب ضرورت غوړو کې مې فرای کو. فرای مطلب سور مې کو. ما ویل چې پې پوه شئ چې کله هغه پیاز داسې سور شو که نه نو هغې کې به د چرګې قیمه واچوئ. دا د چرګې قیمه چې ده که نه دا کې هېڅ ګرانه دي، تاسو خپله مې جوړولی شئ. ما څنګه جوړه کړه زه تاسو ته مخ ته ښیم. په دې کې مې لږه شانتې مالګه ور واچوله او دې کې به مونږ مسالې اچو. دلته د سره کولو مقصد دا دی که نه چې دی نه یو داسې عجیبه غونته کې سوړ بوی ځي چې آی ختم شي. دا چې غوړو کې دا قیمه سره شي که نه نو دې بوی ډېر ښکلی شي. نو ګورې دې کې دې رنګ بدل کو. چې رنګ یې بدل کو نو دې کې ما د 3 ټماټر د اوږې ادرک او د شین مرچکي پیسټ واچولو او یو چمچ کټوۍ مساله، یو چمچ سور مرچکۍ، نیمه چمچ ګرمه مساله وه او نیمه چمچ ثابته زیره وه. دا مې پکې شامله کړل او اوس به دا مونږ میکس کوه او دلته کې به دې کې مونږه اوبه هم واچو لږې شانتې. اوبه واچولو مقصد دا دی چې بس دا پوره کمپلیټ مونږ پخه کوو. نو ځکه دې کې زه اوبه واچوم تاسو وکتې داسې نیمې پیالې نه هم کمې اوبه ډکن پې کېدی او ښه دلته ما راغوښتې وه دا د چرګې غوښه د بغیر اډوکي دا ما قیمه کا. دغه د دې په تاسو دا د غټ څاروي چې کومه قیمه د غټې غوښې عام استعمالولی شي، خو دا د چرګې قیمه چې دا ډېره اسانه جوړه شي که نه. دا تاسو چاړه سره هم جوړولی شي، چاړه سره چې وخی وخی جوړه شي که نه. او خو زما سره دا چوپر شته دی، چوپر کې دا داسې بس په سیکنډونو کې جوړېږي، دا مره تیزه هغه شي. نو ما ته ځکه نه ګرانه کړه چې زه کله هم جوړوم دا ډېره تیزه غونډه کې جوړه کړم کېدم. که کوفتو ته پکار شي، زما کوفتې خوښې هم د دې قیمې والی، زما د غټې د غوښې کوفتې نه خوښې. نو بس دې کې قیمه تیار شوه. ښه نو دلته دا مساله چې ده که نه دا ما 8 منټه پرېښې وه. 8 منټو نه پس وګورئ دا دغه شانتې بس ښکاري دا سره شوه که نه. بس دې کې دا اوس نوره تیاره دي کې څه ګران کار نه او دا سمسې باندې چې زه سور ورکوم د دې مقصد دا چې دا زنه ځای کې دا قیمه داسې یو ځای ته شوي داسې غوټې غوټې پخ شوي. بس شنه دنیا پکې واچوي، شنه مرچکي پکې ښه ډېر واچوي، دونه پکې واچوي څونه تاسو برداشت کولی شئ چې څونه مو خوښي. زما خو دومره خوښي که نه چې زه وایم چې سم یو پاو مرچکي مې پکې اچولې خو ردي کوم هم نه که نه. نو بس دې کې مساله ښه سره شوه، قیمه هم سره شوه، مساله هم سره شوه. اصل کې زما زړه ونن که نه چې زه نن دغه جوړ کړم قیمه ټیپر، خو کور والا چې دی هغه یې زه نه ټیپر نه خوري. نو ما ویل ځان له پکې ټیپر واچوم. نه ټیپر مې میشولی دي، هګۍ مې میشولي، تاسو ته مخامخ ښکاري. ښه نو دې کې ما اوبه واچولې. دا اوبه واچولو مقصد دا دی چې کله دې کې هګۍ ماتوئ که نه او خورئ نو هغه به ډېره وچوچلېږي. بس دلته به مونږ ډکن پې کېږدو که نه یو څو منټه به پخو. اوس دا ټیپر نه دی، دې سره به زه اوس طریقه کوم. څنګه طریقه کوم زه تاسو ته ښیم. تاسو قیمه او ټیپر هم پخولی شئ که ستاسو کور والا خوښ. نو بس ډکن مې پې کېښود، دلته مې 2-3 منټه پاخه کړه. نو دې کې اوس دا بالکل ریډي شو. دا سالن چې دی دا تیار شو، قیمه انډه تیاره شوه. کله کله انسان ته پکار دی که نه مونږ ته پکار دی مونږ ښځو ته چې مونږ کور کې څه ډیفرنټ هټ کې جوړو چې لږ دا کور والا مشران کشران ماشومان ټول خوشحال شي. دا داسې سالن دی که نه چې دا څوک هم نه ردي کوي. به دې نه مشران هم خوشحالېږي او کشران هم ورته خوشحالېږي. هګۍ زیاتې کمې تاسو خپل حساب سره ګورئ. ښه نو دې کې ما هغې نه سالن رابیل کو او دغه مې پکې واچوله. یشېدلې 2 ټیپر نو دا پکې ما ځکه ځان لاګې ته یشېدلې چې زما ورته ډېر زیات مینه شوې وه. ما چې زه دا تیار کړم. نو بس اوس دا ټیپر چې مې پکې واچول دا به پکې دغه شانتې په سمسې زور ورکو، میش به یې کړو او لږ سره به یې کړو. دا چې سره شوي نه د دې ټیپرو که نه د دې به یو مردار غونته کې خوند راځي. مردار غونته کې نه عجیبه غونته کې ویلې چې رزق دی داسې خبرې به نه کوو. بیا بس ګیس مې ورلاندې تیز کو، سور مې کو او یقین ومنئ چې کله دا پاخه شو که نه نو چاچا نه هم خوړوي تراکه چې وایي سکو. نو یو کس خو راته ویل چې بیخي نه خورم او نور وویل چې واقعي دې ټیپر خپل ځای مزه کوي او قیمه خپل ځای مزه کوي. دې ته وایي عقل.